یو نظم میں تازہ نظم چی کہ زما استاو مرونا دوار یو شی وار یو شی بیا تقسیم شی دا تقسیم شی چی تقسیم شی یو نیم نیم شی چی نیم ستا شی نیم زما شی نو تا چاو آئے جانا نا که آوری کوری که زما استاو مرونا دوار یو شی وار یو شی بیا تقسیم شی دا تقسیم شی چی تقسیم شی او نیم نیم شی چی نیم ستا شی نیم زما شی نو تا سوای جانان زه خو وایم ارمان دا دې وشي بیا دې وشي ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پرې امین وایې او د زړه پرې امین وایې ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پرې امین وایې او د زړه پرې امین وایې زه خبر یمه بې شانه خدای پتا دې مهربانه زه په تا باندې مین کړم او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې در نه هېر کو هر انسان مې در نه هېر کو بل ارمان مې در نه هېر کو او خپل ځان مې در نه هېر کو ما دومره مینه درکړه چې جهان مې در نه هېر کو هر انسان مې در نه هېر کو بل ارمان مې در نه هېر کو او خپل ځان مې در نه هېر کو تا بیرته دومره وکړه چې بیخي دې د خپل ځان کم تا په یو دوه کې حیران کم ودې نه وې خو جانانه تا شیرین کړم تا جانان کړم نو ته څه وایې جانانه نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي باچا صاحب دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تیر شي دا دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تیر شي هر یو رنگ مې درته وښیم هر یو رنگ دې رابرسیر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي سالار صاحب هر یو رنگ مې درته وښیم هر یو رنگ دې رابرسیر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي زما هر یو استعداد ستا د هر ارمان چاپیر شي چې وادې ټول ایفا کم ټول خوبونه دې رښتیا کم چې وادې ټول ایفا کم ټول خوبونه دې رښتیا کم ته د زلف غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کم چې وادې ټول ایفا کم ټول خوبونه دې رښتیا کم ته د زلف غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کم هر ژوندی ارمان دې سر کم په هر مړ کې دې بوک سا کم هر ژوندی ارمان دې سر کم په هر مړ کې دې بوک سا کم چې دې سمره ارمان سر کم دومره نور درله پیدا کم نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مریت هم په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي او نه ما ته احساس وشي چې تا زه په لار کې پرېږدم او ما ته په لار کې نظم دوران کې تازه د شعرونه یم چې ګل دې که بورا مین ګل دې که بورا مین یو دې خامخا مین ګل دې که بورا مین یو دې خامخا مین ادم و په هوا مین مجنون و په لیلا مین ګل دې که بورا مین یو دې خامخا مین ادم و په هوا مین مجنون و په لیلا مین دا مین او دا مین غر چټول تبا مین دا مین او دا مین غر چټول تبا مین ستا دانش پتا مین دا ملنګ ریختیا واہ واہ واہ